دایراق په شمال د سنجار په خار کې د دا دایش ټلې لخوا لبرې د 9 کال وروسته دا. بهار داود لا هم هيله منده چې میړه او زوی بي ژوند دي وي کله چې دایش 2014 کال په اگست میاشتې د هغوی په خار ګوټي بریډ وکړ هغه ل خپل خاوند او زوی څخه جلا شو هغې امریکا غکتو ويل چې نوموړی دا دایش له ولامت څخه پتیختبريل شو خو نو په هیګي چې د خاوند او زوی سره یې څوشل د <میدتس> <میدتس> دې لارې مې بابا د دې لاس کله کیږي چې د خپل میړه او زوینه به خبرې هیک څوک زموږ لپاره هیڅ نه کوي مونږ له نور ملتونو او حکومتونو څخه غوښتنه کوي مونږ سره یو څه مرسته وکړي د ایزیدیان په اړه د بهار کیسه نوی نه ده ځاي چروو کې اٹکل کوي چې شاوخوا 2014 ایزیدیان لا هم اورکدي ډېر شزه د جنسي کارونې لپاره پرولر شي ودی ډېر نارینه او جل شي وي مه قال ورسته د برج سنجار په هڅو په سلګونه خزيش غورل شوې دي هغه د ميرمنې پیدا <متحدث> کوي او بیا یې ژغوري نو موري امریکا غاکته اول چې دایښ د هغه د کورنۍ او خپلوانو ترسلو زیات کسان تختولې دي کله چې ما <متحدث> دا <متحدث> شره پېل کړ دای زماله کورنۍ څخه یو څلور وشکسان د تختولې په دوی کې 15 زما تر برونه او نور کسانو زمجبور هم چې د دوی پلټه کشم په دې کې نه وښته نه وچل شي دي پاتې خځه او ماشومان دي ماتروس او ونې مګسان ژغورل دي حتانوها... کورديستان کې د سیمه ای حکومت د برمت شوی او ایزیدیان د ژغورنې دفتر م شروایي چې ممکنه دی لري ورخښي کسان ژوند دی وي خدا هم ممکنه ده چې ډیری د دی داعش لخوا وچل شي او د سوریې او عراق په دښته کې شخص شوی دي من پرسمېټول په 2014 کال کې خپل د ژوند کار پایل کړل له هغه وخت راهیسې 3500 اویا را کسان ژوند لشي بيچي 1200 اته خځې او له 2000 خځیات مشمونه کې شامل دي 309 درشي بیاناري نه دي زموږ د معلوماتو لمره خت روسه 2008 کسان لا هم لا دره کړي برج سوای چې د لا زیاتو خزو د ژوندلو لپاره با خپل کارته دوام ورکړي هغه په هیګي چې دا پر روسه هر اورت سختيږي نو موره وای چې ځینی خځې له عراق او سوریه بهر د منځنی ختیځ نورو هیوادونو ته لګدول شوې دي برجاس ودی باور دی چې تر ټولو ژوره اندېخنا ده هغو ځوانو یزیدین جنو او حلوكانو ده چې د داعش ایدیولوژي تر اغېزي لاندې راغلي دي احسان لاريب زای امریکا غاګ واشنگتن